بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو ادب د لوړ وي چې د هر چا په خوارو وي. د پښتو ادب د لوړ وي چې د هر چا په خوارو وي. دا رنځور دی الله روغ کی چې د هر چا په دارو وي. د سمندر خان سمندر صاحب د دې شعر نه د ګل محمود ظهیر سره د مرکې باقاعده آغاز کوو. د ټول نه مخکې ورته هرکلی وایو. ډېره مننه. او د هغې نه بعد چې زموږ کوم معمول دی روټین دی د هغې مطابق دی د لنډې پیژنګلو خواست کوو چې موږ سره خپله لنډه پیژنګلي وکړي. ډېره مننه. زه په پجاګی روډ د تیرو کلي اوسېدونکی یم. بر تیروي ورته وایي او د یو وړوکي کورنۍ سره تعلق لرم، غریبانه کورنۍ. پلار مې په دې جبجیل فارم کې د ټو ویل اپریټر و. فضل محمود نامه او زما نوم ګل محمود ظهیر دی. ګل محمود مې نوم دی او ظهیر مې تخلص دی. او بس دا به ووایم چې تعلیم رانه زیات تر عمدي شیزونو پاتې کړی دی، لکه چې دا څنګه مونږ اوس دا شوق او ذوق لرو. بیا دا لږتوب په وخت کې خو به دا ذوق نور هم لږ یو پوټی چې کوم دی سیوا د دې نو زیات تر دغه طرف ته چې کوم دی نو تعلیم ته مې رجحان کم او باقي شعر و ادب سره چې کوم دی د ډېر وخت نه ما زه خپله هم د رحمان ادبي جرګې جنرال سیکرټري هم پاتې شوی یم، جین سیکرټري هم پاتې شوی یم او په مختلفو دغه پاتې شوی یم. ستاسو جي تاریخ پیدایش څه دی؟ زما تاریخ پیدایش د پلار د وینا متعلق 1947 دی، خو په کتابونو کې 1948 لیکلی شوی دی. د شاعرۍ ابتدا هم باقاعده د شاعرۍ ابتدا خو به زه دا ووایم چې اوس په دې عمر کې مونږ څه دروغ ووایو او څه به ځان له چې کوم دی نو داسې دغه وتړو سټارونه وتړو، خو تاسو په الله یقین وکړئ چې دا خبره دروغ نه ده. زما امزولي مشران کشران به هم په دې وخت کې دلته ناست دي. زمونږ نه مخکې فقیر بابا یو زیارت دی او دا ډاګې وې، په دې کې به د افغانستان دا کوچیان راتلو هغوی به کېږدې ښې نو اکثر به د ولو سره چې کوم دی دوی جخت د اوبو دپاره که نه اوبو ضرورت خو وي که نه نو دوی به داسې ځای کې چې کوم دی دا کېږدې خولې چې هغه لږه یو میدانی به وه او په هغې کې به د اوبو دغه و. نو په دغه ځای کې جي تاسو یقین په الله وکړئ چې زمونږ د بړدین چوټیانې وي او یو ګډه چیلی را سره وه او داسې را سره یو ملګری بل هم او د هغه دغه نه کېږدې نه یو جینۍ راووته. الله والا ډېر زیات حسن ورکړی و، خو زه دغه وخت کې د څلورم جومات د تعلیم طالب علم وم او بس دغه وخت کې به تاسو ته پته چې زما عمر بس و. خو تا شعر ما په ترنم کې وویلو چې څنګه د سپین مخ ماجبین دی ستی دی کمه، خاپیرې نه یم چې دیدن له به درځم او ستی دی کمه، ګل د ګلشن سره لګیږي او ستی دی کمه، پتنګ خو نه یم چې به شمې له درځم او ستی دی کمه. دې کې ما اس ردو بدل نه دی کړی. ملګري به راپسې بل چې را سره کوم یو دغه ګډې سرول یا چیلی نو هغه هم را سره او په دغه کې چې کوم دی دور کې به بیا مونږ دا ګډې وډې به م ویلې خو په دې نه پوهېدو چې شاعري څه ته وایي او یا څه شی دی. خو دا ده چې د دې نه علاوه هم که به داسې څه به م وویل نو دا ده چې کوم مشر به او هغه به واورېدل نو دا به وویل چې یاره هلکه دا شعر د چا دی نو بیا به مونږ په دې هم شرمېدو. زما یو دوست دلته ناست دی بسمل صاحب چې ادم ډېر نږدې دوست پاتې شوی دی او زما عبدالله جان مغموم نامه وه. ویل د ریډیو پاکستان مخه کې به چې پخوا دا کسان دا شیخان تېرېدل دوی به مخ پټولو دا راته هغه ویلي دي دومره به یعنی د دې شیز نه دغه کوله که نه او نو هغه وخت کې به د مشر مخکې مونږ چېرته څه ویلی هم نه شو او که به م وویل داسې د کوم هلکانو منځ کې یا به مونږ نه 2 کاله 3 مشران یا کشران نو هغوی به پکې دا وازم وکړو چې دا ستا نه دی دا د غلا دی، خو لکه دغه وخت نه شاعري شروع کړې وه او شاعري کوم. خپل هغه غزل یا کلام چې تاسو رومبی لیکلی یا دویمې خو د ابتدایي دور شعرونه او تاسو ته یاد دي بلکل راته یاد سره شریک کوي. دا راته په دې یاد دی چې دا هم یو تاریخي واقعه وه د دې دغه کې چې کوم دی په دې پوټوار کلي کې نه پوټوار کې نه بخښنه غواړم پیربالا کې ډېر ښه دا چوک کې دا دوکانونه دا مارکیټ یې چې جوړ کړي دي د دې الک اولس خان نامه ده د اوس د بال بچ خاوند دی بلکې چې کوم دی لوڼی مغادي او هغه دغه دا
سنت یو په دغه نه چې کوم دی د هغې یو رشته دار راغلی و د سپینې وړای نه او د هغه کس نوم و عبدالمنان اخونزاده دا وکیل و LLB و د پیپل پارټۍ یو ډېر ښه دغه هم پاتې شوی او الیکشن ته هم ولاړو نو هغه هلته کې یو مامه او رشته دار هم زمونږ د کلي و چې هغه به په ریټن ټکور کې پروګرام کولو هغه ته ویل ما ته غزل ووایه خو هغه غریب په غزل نه پوهېدو نو دا زه چې ته اوس کوم غزل ویم انشاءالله دې کې به ما هېڅ قسم له څه داسې رد و بدل نه کړی نو ما هغه دغه ته وویلې هغه عبدالمنان اخونزاده ما پېژندو نه خو هغه داسې کټ کې مخامخ سره ناست و ما ورته ویل چې داسې کار دی چې غزل به درته زه ووایم نو هغه وخنده ویل دا خو به ډېره ښه وي چې ته راته غزل وایې زمونږ تعلق نه و دغه وخت کې نو ما ورته دا غزل وویلو څه به د وخت دغه سره کمان هم پکې کمې پیښې کېږي چې یمه سخت غمجن خلق د جهان راته مسکي شو دا زما ډومبنی غزل دی خیال کوم هر گلشن ته بلبلان راته مسکي شو ته په مثال ګلې زه بلبل ستا د چمن یمه شمې انتظار کړه پتنګان راته مسکي شو او مینې پښتنه یې د بیلتون نصیحت مه کوه سترګې د کاسې کړه شرابیان راته مسکي شو او ستا د انتظار الورځېدلې شپې ته ګورم ستورو کړه خندا مهتابان راته مسکي شو او په دیالکتوب کې دا به تاسو ته پته چې شاعر خپل پوره نوم په کلام کې استعمالوي نو ما په دې کې شعر کې چې کوم دی د الکتوب وخت نو دا خپل پوره نوم استعمال شوی دی چې بس کړه ګل محمود خوبان څه د چا پروا لري ای نادانه زه ټوله شکان راته مسکي شو دا زما د ژوند د شاعرۍ ړومبی غزلو چې بیا هغه دومره خوښ شو چې د اخبار په باډر یې ولیکلو بیا ما پسې راتلو او ما ته بیا د رحمان ادبي جرګې دعوت راکولو چې ته مونږ سره ممبر شو بیا هغه سره د دغه وخت نه زه په رحمان ادبي جرګه کې ما څه تقریبا 14 کاله تیر کړي خوشه دا خو د غزل په حواله خبره شو تاسو نظم هم ډېر ښه نظم لیکلی دی او موده مخکې یو سندرغاړي ستاسو یو نظم به ویلو په خیبر کې به خلکو ډېر زیات خوښولو زما په خیال چې سرنامې داسې و ما ته که لږ ډېر یاد دي زه یې شریکومه د خپلو اوریدونکو سره چې زه د بنده یم لویه خدایه ځان انسان ګڼم په اولاد د بابا آدم کې مسلمان ګڼمه وړوکی چڼی په جرګه کې د رحمان ګڼمه د ازل برخه د هر چاته امتحان ګڼمه د پېښور سره نږدې رحمان پښتون لزمه ستا په پښتو باندې مئین هغه مفتون لزمه د پښتونخواو ته پښتو کې څو خبرې کوم نن به وینا د یوې کونډې د جینګړې کوم نه چې د خان سره کینه بغض جګړې کوم بس یو تپوس دی د یو پیغلې سر ببرې کوم دا د حیا په لوپټه سر ګریوان پټ کی کدا یخنې ساړه وهلي یتیمان پټ کی د بیوسۍ په غیږ پراته د غم جوټي ورکوي سر په زنګون کې اوښکې پټې د نشي ورکوي دوی له پالنه د خپل صبر د موروجي ورکوي مور ته یې لغړې وي چې ستا سهار به کله راځي هغه زمونږ د خوشحالۍ اختر به کله راځي وړې وړې سلګۍ وهي سوړ نغري ته ګوري ببر سرونه وچې شونډې خپل پردي ته ګوري مړاوي ګلونه د چمن بېننګ سپرلي ته ګوري پښتنه پیغله د پښتو د سپکاوي ته ګوري او د 100 کالو بېمیناوې د نن ځان جوړوي محل یې خوښ نشو بنګله ورلوس خان جوړوي دا په میدان کې چې ګډیږي دغه ډمه څوک ده کړي کمینی که ګدایي دغه مظلومه څوک ده دا د شرابو په نشه کلب کې بېګمه څوک ده نو یې د ازل کاتب وګوره چې ګرمه څوک ده نن چې دنیا او دولت خوږ ورته د ځان ښکاري روڼو رښتیا ده وایي چې ورانه ده د خان ښکاري لکه تاسو دومره اوچته معیار نظم ولیکلو خو د هغې باوجود هم چې کوم دی تاسو ګمنام یئ د غزل سره سره دا نظم د ډېر لوی اعلی معیار نظم دی تاسو سره نور څومره نظمونه شته نظمونه خو ما ډېر لیکلي دي خو زه به دا ووایم چې د حالاتو په وجه باندې که تاسو دې ته وګورئ زه یو جرګې ته تللی وم نوم یې دالم او هلته چې هغې کوم روماني غزلونه ویل او د شاعرانو کم کیفیت و تاسو یقین وکئ زه حیران شوم هغه جرګې صدر سره ما بیا ځان له خبرې وکړي چې رومان مونږ هم لیکلی دی او د ښو ښو شاعرانو نه مو اورېدلی دی خو داسې نه
تاسو خیال لري خبره ته نو هغه ته ما یو څو شعرونه د نورو شاعرانو ویل خپل به نو ته پکې یو شعر نیمو وایم د غزل هغه دا چې ما ورته وی چې ګوره د خیبر یو شاعر دی غالبا که زه اوس په دې کې غلطېږم نه صدبر نومې دی یو کار څه دی خو د هغه یو غزل لیږي چې د یار خوله باندې چوپیا ده نه څه وایم نه څه وایي لکه ګل هسې مسکا ده نه څه وایم نه څه وایي نه تې زه کړی شم پوښتنه نه تپوس کړي یار زمانه پښتو د بل حیا ده نه څه وایم نه څه وایي ډېر ښه نو ما تاسو وګورئ د خدای بندیانو بیا څه وایي که شپه د وصال څه ده د ګونګیانو اشارې دي په عشق کې مزه دا ده نه څه وایم نه څه وایي نو ما یار دې ته وګورئ مطیع الله قریشي یو دغه لیکلی دی چې په وخت د ملاقات کې نوره ګړبړه هېڅ نه وه تش ما بس هم د دې او دې زما لاسونه ونیول یا لکه مې الله تاسو خو چې څه کوئ د خدای بندیانو دا خو د ادب نه بالکل بهر دي او دا د هغې اثر درته بیا ما دا شعرونه مو ویل او خپل ځای ته مې راغوښتي او ورسره مې خبرې م په دې باره کې وکړي چې مهرباني وکړئ ظهیر صاحب تاسو خو خیبر ته هم ډېر تللي یئ که نه په ځوانۍ کې اتحاد افریدي او ساحر افریدي سره تعلق پاتې شوی دی که نه د ساحر متعلق او د هغه د شاعرۍ متعلق ستاسو سره یې ده ساحر ته چې کوم خطاب لکه میلاو شوی دی د رومان شهزاده نو دې کې هېڅ شک نشته دی چې هغه د رومان شهزاده و خو بعضې شعر یې که زه غلطېږم نه د ډېر وخت خبرې هم دي انشاءالله نه به غلطېږم تاسو دې ته وګورئ چې په پښتونولۍ باندې د هغه یو شعر دی چې پیغلې پښتنه فرنګي خویونه مه کوه چا درته زده کړي د پردي حسن خبرې دي پیغلې پښتنه فرنګي خویونه مه کوه چا درته زده کړي د پردي حسن خبرې دي زمونږ د دغه وخت دا کسان چې کوم دي دی کې رومان وو خو پښتو هم پکې و جي ډېر خیال به یې ساتلو د پښتو کلچر به ډېر زیات خیال ساتلو زه به درته یو خپل ځای یو شعر ووایم چې ما د ځواني مرګې ځوانۍ ړوند سپرلی تیر کړی دی ما د ځواني مرګې ځوانۍ ړوند سپرلی تیر کړی دی څه غواړې ظهیره اوس د حسن له دې ښار نه رحمان ادبي جرګه کې تاسو څومره وخت تیر کړی یاره جي د 1400 کالو خوشا به مې ورسره وخت تیر شوی دي 14 کاله او دا په هغه وخت کې زه تر هغې پورې ومه چې تر کومه دا کمپلیکس نو جوړ او مونږ به په 1 روپۍ او په 2 روپۍ باندې د خپلو یارانو دوستانو نه چانده غوښته په هغې کې به مونږ پوسټر هم چاپ کولو زه سیکرټري وم اوس چې دا کوم دا دلسوز چې ځان ته وایي یوسف علي دلسوز دی را سره او د شهید باغ نه مې تر شوبې پورې چې کوم دی پوسټر یې لګولي دي الان کې هغه وخت کې به د سینما پوسټر یې لګېدي سړي ته به ځان بد هم ښکارېدو خو ما دا د خدمت د پښتو دپاره چې کوم دی په خدای یقین وکړئ چې دا شهید باغ نه راواخله او داسې اشرف روډ باندې ځه بیا په پیپل منډی ځه بیا په کیسه خانه بیا خیبر بازار چې چوک شوبې ته ورسېدو نو هلته به بیا دا پوسټر چې کوم دی دا به په اډه کې د بسونو ډریورانو ته ورکولي چې د رحمان بابا عرس دی او دا به په فلاني ځای کې تاسو چې کوم دی لکه دې ځای نه به یو بل دغه ته ښار ته به تله که نه دي ښاره د بنو پورې او د کوواټه پورې دا به تله دا بسونه نو هغوی به هلته کې به زمونږ کسان وو همدا شاعران رونه هغې ته به مو وایي چې مونږ پوسټر یې ورکړي او دروم دی لیږلي یو سوال کوم ظهیر صاحب لکه زمونږ ما چې څومره اورېدلي د مشرانو نه که نه په اوس دور کې شاعران ډېرې زیاتې ګیلې کوي لکه هر شاعر د خپل اثر او د خپلو ملګرو نه یو ګیله لري او دغه ګیلې نقصان بیا ده وشي چې لکه ډېر ښه شاعران لکه شهزاده خان جوهر په ریډیو کې دغه څو غزلې به یې وي ګنې نشته داسې ډېر لکه ستاسو اوس دا دی دومره ښه شاعري نظم او غزل
خو نه یې لکه هغوی د دغه ګیلو په وجې ورک شي، ګمنام شي که نه، ګوشه نشین شي. زما په خیال دا خو پښتو سره ډېر لوی ظلم دی. ظلم په دې دی چې ولس خو په خپل هم چې کوم دی ډېر بېوسه دی او ډېر چې کوم دی د هغه معیار نه، خو لکه نقصان خو پښتو ته رسي. لکه یو ښه تخلیقکار، یو ښه شاعر، یو ښه ادیب، یو ښه افسانه نګار چې دا هر څه نظر انداز کوي، لکه هغه ادبي خودکشي کوي. زه ورته ادبي خودکشي وایم که نه. نو خودکشي خو هسې په اسلام کې حرامه ده که نه، خو دا خو یو ډېر لوی ظلم دی. تعالی الله تعالی یو استطاعت درکړی دی، ژبه یې درکړې دی، د اظهار وسیله یې درکړې ده. لکه ته خپل پیغام نورو خلکو ته نه رسوي، هغه دفن کې که نه، پیدا کې او دفن کې. نو دې په حواله ستاسو څه رایه ده؟ لکه ستاسو د دوره داسې ډېر خلک شته چې ورک شو. بالکل پروفیسر محمد الله خلیل شاعري هم کوله، خو شاعري نشته موږ سره. بالکل جی دا نثر شته، داسې نور ډېر کسان دي که نه. نو موږ دا وایو چې یاره دا خو ښه رجحان زما په خیال نه دی. ډېر ښایسته سوال هم کوم، خو شعرونه د شاعر بچي دي. د چا هم دا نشي پېرزو چې د دې خپل بچي ته په مرای باندې چاړه راکاږم. خو چې کله شاعر خو ډېر نازک مزاج دی، حساس دی، چې ده ته دا پته ولګي چې دا څه کېږي که نه، سره د دې چې ما دا خبره څو ځلې په ډېرو جلسو دغه کې د مشاعرو او اجلاسونو کې د دې ادبي ملګرو سره کړې ده. لکه ته مو را سره وې په دا تېر باران کې چې د هغه کتابونو مخنیوی کېدو. نو حمزه صاحب وایي چې ژوند کې اعتدال ته د حمزه مدام، ژوند کې اعتدال ته د حمزه مدام، څومره چې شوه زیاته مینه ورکه شوه. اوس تاسو وګورئ که نه، دغه کسان چې دا کوم تاسو ګمنان دي یا پټ دي، اوس لاندې ما هغه پروفیسر صاحب سره په شعر باندې خبرې کولې. د شعر یو دوه درې غزلې چې کوم دی نو راغلي دي مارکیټ ته، او ډېر ښایسته شاعري کړې ده. دغه د شومه دم شوه شپکه لاره اوس به ډېر خلک ودوي که نه. نو هغې کې وایي چې شعر تنګ د ګاونډیان کړل خدای خبر چې ته څه شي او په کوکارو بس ودشه ګناهګار اوس به ډېر خلک ودوي. داسې دی که نه جي؟ نو خبره دا زه کومه، تاسو وګورئ بیا داسې سیدان شاه استاذ دی، هغه وایي چې د خوشحالۍ په سفر تلم رانه یار پاتې شو، د مینې ګل مې په باغچه کې تار په تار پاتې شو. نشته شته یا دا دغه وګورئ چې کاڼی مې مات شو د رقیب او د ریباره سره، د ناچارۍ سوله کومه د خپل یاره سره. نو دا مونږ که چېرې د خلکو له یو پوټۍ شان دی عزت ورکړې، نو دوی به د خپل بچي نه قتلوي. دې خودکشۍ ته چې سړی راځي که نه، د هغې څه وجوهات دي. زه اوس هم ویم چې زه خپل زوړ غزل واورم بعضې وخت که نه، په هغې کې د احمد غزل چې زه واورم، کېدای شي دوی اورېدلی وي، ګینې شیدا صاحب خو ما سره ډېر زیات پاتې شوی دی د یو کشر په حیثیت. دې غزل ته وګورئ، صبر مې تمام شلو بیا به درته نه وایم، عشق مې ناکام شلو بیا به درته نه وایم. احمد دی ستا د انتظار په لار ډېر فکر یوړم، ځان ته مې چې پام شلو بیا به درته نه وایم. او تیرې کیسې هېرې شوې، بس دی لاس په سر شوم، دغه مې انجام شلو بیا به درته نه وایم. احمد دی د اډو زور غوښتی نه دی جي، تاسو یقین په خدای وکړئ. نو هسې زه دا وایم چې بعضې شاعري که هغه زه دا ته اوس دې وخت کې ما نه دغه ملګری تپوس وکړي، که د نظم وي که د هغې نو چې د ده په تپوس په وینا باندې زه تاسو سره شیر کوم نو دا به ښیي. اصل جي صاحب ما یو بل تپوس کول، لکه دا تاسو دا خبره وکړه چې یاره خلک مایوسه شي که نه، یا هغوی ته هغه عزت افضایي نه میلاویږي کومه چې پکار ده. نو پښتو ته پښتانه مور وایي که نه، او د مور دومره لوی حق دی چې هغه اړ ادا کېږي نه، تصور هم سړی نشي کولی. پښتو زموږ مور ده، نو د مور حق خو څوک هم نشي ادا کولی، نه ولس ادا کولی شي او نه شاعر ادا کولی شي، دا اړو ممکنه نه ده. بله خبره ده چې پښتون زما په خیال یو محکوم قوم دی. نو د محکوم قوم نه دا توقع ساتل
چېرې زما حوصله افزایي ولې ونه شوه که نه یو فنکار چې ته ساتي نو دا به ظلم کوي د پښتون وسایلو باندې د خپل حق نشته دی شته پې پښتو صرف یو شاعر او ادیب ته پاتې ده په نصاب کې نشته په کتاب کې نشته په سرکار کې نشته نو که مونږ یې هم پرېږدو دا ژبه مړه کېږي پښتو که نن ژوندی ده نو دا د شاعر ادیب او د هغه مینهوالو د وجې نه ژوندی دی چې هغه پښتو لولي پښتو یې بنا مونږ چې دا څه کوو دا الرېډي مونږ ته پته چې دا د تاوان سودا ده که کتاب چاپ کېږي او که رساله چاپ کېږي او که د پښتو اخبار چاپ کېږي مونږ ته دا پته چې د دې انکم یا ریکوري واپسې خو دومره نه کېږي چې زموږ اخراجات برداشت کړي خو که دا ژبه پرېږدو نو مونږ ورکېږو ډېر کامونه دنیا کې داسې شته اوسه چې هغه کامونو شناخت بیل ولې بیل ژبې بیلې نو د دې ژبې د ارتقا او د بقا دپاره ضروري نه ده چې لکه مونږ د خپل تخلیقات محفوظ کړو شاعر خو خپله ذمواري په سر اخیستې ده او اوس یې اخیستې ده خو قوم چې دومره کمزوری شي بیا څه ورته نه وایم چې دومره کمزوری شي چې هغه ورپسې ولاړ نی نو د چا شعر دی زما په خیال لکه چې د عبدالوهابي که غلطېږم نه چې دوه تنه متفق شي با مراد شي یو به څه وکړي که سخت لکه فرهاد شي په یو شاعر نه ده جي وړاندې ورځو کې په حجره د کالم باندې په یو میاشت نیمه به کېږي یو کالم لیکلی شوی هغه کس داسې وړه وړه ګیره ده نوم یې رانه دې وخت کې ذهن نه ووتو وایي چې مونږ ته دعوت راکړی شوی په سیند کې او چې هلته لاړو د هغې خدمات هم وکتو هغې لګیا دی اوس په څه طریقه لکه مطلب دا دی چې تر دې پورې هغه هغې کې ویلي دي مختصر به زه دومره ووایم چې وایي چې په سند کې به تا ته په انګریزي اردو کې بورډ نه میلاویږي سیوا د هغه د ژبې نه په سندۍ ژبه کې به نو زه تاسو ته دا وایم چې تاسو دا وګورئ اوس دا خو د شاعر کار نه دی چې هغه به بورډونه لیکي که نه دا خو د دغه قوم کار دی چې ژبه یې مخکې کړه زه هلکومه چې په رحمان ادبي جرګه کې به دا قراردادونه پیش کېده چې پښتانه د مهرباني وکړي او د مورنۍ ژبه تعلیم دی چې کوم دی تر پرایمرۍ نو هغه مونږ تر اوسه پورې لا په حکومت منظوره نه کړه چې شکر دې اوس راکړي ډاکټران هم راغلي دي ظهیر صاحب تاسو یو تپوس کوم تاسو خو پښتو موسیقۍ سره هم ډېر نږدې پاتې شوي که نه جی جی د فردوسین استاد او ګلاب شیر استاد او بالکل دغه دورونه لیدلي دي د فردوسین استاد غاړې ته یا د هغه انداز ته دغه تاسو په کم نظر ګورئ بل پښتنو کې به بل فردوسین پیدا شي یاره جي فردوسین به درته زه دومره ووایم چې قسمت ورسره وفا ونه کړه بلکې دې خاندان سره یې ونه کړه که زه دا ووایم چې نیکه سره یې ونه کړه پلار سره یې ونه کړه ده سره یې ونه کړه ګینې هغه په سندۍ کې هم غزل ویلی دی پنجابی کې هم ویلی دی اردو کې هم ویلی دی او ایډورډ کالج ته یې وغوښتو هلته یې یو روبعي هم په انګریزۍ کې کړې ده او ما سره ډېر پاتې شوی دی زما ډېر زاړه غزلونه هم هغه ویلي دي فردوسین تاسو کم غزل چې هغه ویلی وي تاسو یو شعر دوه د هغې که موږ ته ووایي او یو یې دا غزل ویلی و چې په میدان باندې زړه چې اشنا یوړلو د سترګو غلچکو سره ژوند دوستي وینم چې تېرېږي د لمبو سره او ما د عشق جذبه ځکه جذبو کې منتخب کړله ښکاري چې پتنګ مرګ له روان وي چورلکو سره دا یې غزلې ویلی دی یو بل غزلې ویلی و چې بیا ریډیو پاکستان د نور محمد نه احمد خان لاړو وی لیکلو او احمد خان ویلو بیا دته نه ډیره ګیلم کړې وه غریب الله یو هلک دی اوس هم په رباب باندې چې کوم دی راځي د هغه د خولې نه خو مې دا اورېدلي چې ورپسې تماشه م روغ احمد خان هلن کې احمد خان په خپله هم بدماش و چې تا زما طرز ویلی دی عقل مې پړه کې پرهرونه جوړوي مینه مې د صبر محلونه جوړوي دا فردوسین ویلی دی جی بالکل او دې ظاهر شاه سره پخوا هغه دغه عمره قدرې ټیپ ریکارډ هغه سره به چې کوم دی نو ستاسو د جم د ریکارډ کړی و او کیني کله پاسي کله وخاندي روانه شي بیا مې جوړ د اوښکو امیلونه جوړوي دا غزلې ویلی دی او یو غزلې دا ویلې سترګې هغه سترګې دي چې درد پکې غړېږي اوښکې هغه نه دي چې بغیر غمه څڅي دی ویلی دی
داسې ربیان هم ډېرې کړي دي او هغه وخت کې زه هلک هم زه د شاعرۍ دومره دغه هم نوم پویم نوم په دغه باندې ګلاب شیر استاد یو شوقي سندرغاړی و که نه او جی بالکل او هغه په فن کې ډېر لوی نوم هم پیدا کړو ډېر خودداره انسان و که نه بالکل جی د هغه متعلق ستاسو سره یې د ډېر نږدې ورسره پاتې شوي د ګلاب شیر متعلق به درته زه دا ووایم چې د هغه د ټولو نه لومبنۍ تاسو د هغه لباس وګورئ نو هغه بالکل د پښتنو لباس و د خامتا کپړې به یې اچولې او دغه به ورته چې کوم دی کله کله ویلې د احمد خان چې ولې ته مانه لږې ګټې هغه به د 2 ګوړه بوسکي په هغه وخت کې ډېر مشهور او د ټیټرون سپین پرتوک به ورسره دا به هغه اچولو احمد خان اچولو ده به ورته ویل ته هغې کې خوشحاله او زه دې کې خوشحاله یم خو څو پورې چې د هغه د ګلاب شیر او زما تعلق دی نو 43 کاله زموږ د هغه د دوستۍ د 42 پورې تېر شوي دي او تا یو انټرویو د اخبار دپاره اخیستی و هغه درته ویلې مو په دې دومره موده کې ما هغه ته دا نه دي ویلي چې زما غزل ووایه زه یو شاعر او هغه یو ښه سندرغاړی ولسي ښه برابر خو هغه ته ما دا نه دي ویلي او زه به په دې وخت کې په دې باره کې خپل یو شعر درته شعر کومه چې خودی تر کومه عشق وي خودی تر کومه عشق دی د احساس نه تپوس وکړه زما یوې سجدې ته مصلې بدلې شوې ډېر زما او د هغه دومره د خوددارۍ دوستي تېره شوې ده چې په آخره کې کمزوری شوی هغه الفاظ زما په ژبه نه راځي ځکه چې ما د دوستۍ فرض پوره کړي دي خو شیدا صاحب تا ته پته ده چې تا ته یې څه ویلي دي نو هغه ته او زه او خدای په هغې او هغه پې باندې خبر دی حاجي صاحب مرکب هم راغونډو اخیر کې یو سوال کوم کوس داسې څوک پیدا شي چې هغې وایي چې زه ستاسو شاعري راغونډوم ترتیب کوم یم خرچم پې کوم نو آیا تاسو به اوس په دې انټرویو کې چې دا خبر ریکارډ کېږي دې ته غاړه کېږدئ چې اجازه به ورکوئ یاره اجازه زه نشم ورکولی چې ما ډېره شاعري ضایع کړې ده او نن زه دې محفل ته د یو چاربیتې سره راغلی یم ما په شاعرۍ کې لوبه لیکلې ده ټپه لیکلې ده چاربیته لیکلې ده غزل لیکلی دی نظم لیکلی دی تر بداګۍ پورې دا یو شی ما نه دی پرېښی چې هغه چې کوم دی سیره ما لیکلې ده او شعر چې سیره خو دغه د ناستې مخامخ بسمیل صاحب مو مغموم به په یو سټیج باندې ویله د هغې په خاده کې به مونږ سیره ویله خامخا حاجي صاحب یو بل سوال دی مغموم لاړ او جی محمد الله خلیل لاړ جی جی عبدالمنان اخونزاده لاړ او جی محمد امسلم رهبر لاړ او جی غلام احمد مقصد لاړ او جی ګلاب شیر لاړ لکه ډېر ښه ملګري ستاسو لاړو څه محسوسوئ لکه افسوس وي سړي ته افسوس به دا ووایم چې په مغموم صاحب باندې ما د ملګري ته لږ دغه توجه دې خواته راته وکړم دا څه دی وایي تاسو د دې خبره خوا کوئ دی تاسو خبره کوئ په مغموم صاحب باندې ما یو نظم لیکلی دی او د هغې اخري بند دا دی ځکه چې تاسو وایي چې مرکه راغونډو اخري بند د هغې دا دی چې تصور کې راله راشي په مغموم صاحب د بند اخري دغه دی چې تصور کې راله راشي زما لون ګریوان ته ګوري غونه یې زیږ دی شونډې روي لکه دی چې هم مرور وي زما څنګ ته رانږدې شي ما ته وایي چې زهیر شته دی ما ویل وګوره مغموم صاحب د دې خلکو ضمیر شته دی دی چې دا خبره واوري ما ته وایي زه درنه لاړم ما چې سترګې نمکخو کړې د ده قبر ته ولاړم واو ډېر ښه دا په هغه باندې چې زما دغه دی او نور هم پکې ډېر داسې دغه شته دی چې لکه یو شعر د هغه په غزل کې کله چې د وخت د حادثو سلسلې جوړې شي کله چې د وخت د حادثو سلسلې جوړې شي نو خلکو ته موقع په لاس کې راشي ګیلې جوړې شي نو دې کې ما د هغه بیا یو ذکر په دې غزل کې کړی دی په غزل کې هغه ذکر ما دا کړی دی چې و بری یو ورځ
چې دوه یاران دلته نه کډه وړي وبوري یو ورځ چې دوه یاران دلته نه کډه وړي څه په دارمنګو کې که بیا ډېرې حجرې جوړې شي حجره د هغه پروګرام حجره د هغه وم وه حجره د دا شعر به وایي وبري یو ورځ چې دوه یاران دلته نه کډه وړي هغه خو یو بس زمونږ هم خدای دې خیر وکړي نو ټیکټ کټ دی وبري یاران وبوري یو ورځ چې دوه یاران دلته نه کډه وړي څه په دارمنګو کې که بیا ډېرې حجرې جوړې شي دا د دې غزل په مصره کې د هغه بیا دا ګل محمود ظهیر صاحب چې موږ سره خوندورې ګټورې او یادونه او ښایسته خبرې او شعرونه شریک کوم د دې په یو څو د غزل په شعرونو باندې که خدای مې نه غلطه وي زه دا پروګرام راټولوم چې وساته په زړه کې که څه غواړي د خپل یار نه چې په خپل درد وي درد رسیږي د اظهار نه او ما د ملاقات په وخت کې دومره یار ته وویل پرېږده چې لمبه شي زما ځان ستا د رخسار نه او شیخه د نیازبینې مینې حال زه څنګه ووایم هسې نه چې ووایم چېرته ونځم د شمار نه او ما د ځواني مرګې ځوانۍ ړوند سپرلی تېر کړی دی نو څه غواړي ظهیره اوس د حسن د دې ښار نه ستاسو ډېره مننه یو جهان مننه شکریه ستاسو هم ډېره مننه او تشکر چې مونږ هم یاد کړو